بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زه شبنم نور خان. نن د تحریکی تحفظ زمونږ د مهم طرفیز دی او پدې کې موږ درې سوه کورونه چې کم دي هغې ته موږ راشن فراهم کوو او په هغې کې موږ دوه سوه کورونو ته چې دي نو راشن ورکړی دی او نن زمونږ چې دی نو سو کورونو ته به موږ نور راشن ورکوو. زما هغه ټول تربې چې کوم زمونږ مخې حضرات دي هغې ته زما دا ریکویسټ دی چې پلیز تاسو موږ سره که دا تحریک مخکې په وړاندې بوتل غواړئ نو موږ سره په دې کې مدد وکړي او کوم چې زمونږ غریب خلک دي نو د هغې ملاتړ شي او ستاسو به ډېر شکریہ.